زموږ ټاپک دی ټارک ان کرنٹ کیرینګ لوپ چې کله موږ یو کوایل یا کرنٹ کیرینګ وایر موږ په میګنیټک فیلډ کې کیدو موږ ته پته ده چې هغه به میګنیټک فیلډ چې دی په د باندې به په دې کرنٹ کیرینګ وایر باندې به فورس لګي او فورس موږ پوینټ کړو چې هغه د دې ایکوال چې F is equal to I into L cross B دا زموږ ایکویشن دا موږ یوز کوو سپوز د دې لپاره موږ یو ریکټنګولر لوپ واغستو چې هغه کې به کرنٹ فلو کی سپوز دا دې ډایګرام کې چې څنګه شو کړی دلته کې ما سره دا ریکټنګولر کوایل دی چې دا غي سایډ سي دي په دا لینث چې دی دا زما د A لینث شو دا او ویډث چې دی دیٹ از B چې دی د ویډث شو او د سایډ دي سلور سایډ دي ریکټنګل دی نو دا سپوز ما ودته وی چې دا زما ون سایډ شو دا 2 3 and 4 ریسپیکټیولی دا سلور سایډ دی په دې کې کرنٹ چې دی دا سره روان دی انټي کلاک وایز دا چې فلو کی پکې او دا اپلایډ میګنیټک فیلډ چې په دې ډایرکشن کې دی په ټول کوایل ته اپلای شوی دی نو دا چې دی دا میګنیټک فیلډ دا په دې کوایل په یو سره په د مینس کې فورس په لګی کنه په هر سایډ باندې سپوز دا 1 2 3 4 چې د پر انډیویډوالي ما زبا سپاین کما فورس په پاین کما هغه نه چې کله فورس پاین کما چې کم سایډ ته ما سره فورس یي کم سایډ ته وینش کیږي چې کله فورس پاین کما بیا به ټارک معلوم کما او وګورم چې دا کوایل چې په دمای به ټارک سره لګي او موشن وسنګي مطلب دی او سکه به یوز کیږي چې سره کنه 1 او 3 د ایکویشن ته وګورو موږ L او کراس B دی د B او د L په مس کې انګل چې دا that will be 90 اوس زبر واهلمه د سایډ 3 لپاره ګورم 1 او 3 لپاره د L کراس P چې دی نو هغه ما سره چې دا پیرلل دي کنه θ = 0 ډیګري دا پیرلل دی وته چې کله θ 0 پیرلل دی نو اټ مینز چې L کراس B = 0 چې L کراس B 0 شو نو د فورس on 1 and 3 sides هغه 0 شو نو پیرلل لپاره ما سره 0 راغی اوس پر 2 and 4 sides د 2 4 sides چې دلته کوم دي د لپاره د دې سایډ لپاره او د دې سایډ لپاره چې کومه چې د دې لپاره بسنګي نو ګوره دلته کې مثلا انګل دوړ دلته کې چې دا د L او دا یو بل ته پرپندیکولر دی او B داسې دی او L داسې دی نو پرپندیکولر دوړ سایډ ته نو دا واس پرپندیکولر شو چې L پرپندیکولر ټو B شو مثلا L کراس B does not equal to 0 ولې چې 90 دا کنه L کراس B به 0 نه نو F2 او 4 force on 2 side 2 and 4 دا وسی بیا دا مثلا non zero وي میکسیمم وي نو مثلا د 2 او 4 سایډ لپاره راغی F = IAB A د دې سایډ چې څنګه A دی ټول دام A سایډ دی دام A د لینث چې A دی د دم A دی نو ما سره F = IAB د یو سایډ لپاره د بل لپاره IAB راغی نو اوس د ټارک فایند کومه چې د باندې سور ټارک لګی کنه فار ټارک نو ټارک = R cross F د دوه په مس کې کراس پروډکټ دی R او د F په مس کې نو دلته کې R ما سره سده چې کله ټارک بکله پروډوس کیږي چې دا یو په د کې یو اکسیس والے ما چې هغه امیجنری یو اکسیس هغه نه بدی اس کی په هغه اکسیس باندې بدی بیا روټیشن کی سپوز امیز په میډ پوینټ باندې ما یو اکسیس واستو یو شافټ اون تک وته لګوم هغه باندې بدی روټیشن کی دا سپوز سایډ ویو دا کنه په میز باندې دا او پوینټ چې دا میډ پوینټ دی دا اکسیس والے څنګه دی کنه نو دې سایډ ته چې کوم دا د سایډ 2 والا نو د باندې فورس برابر سایډ باندې په رائټ هاند رول پوینټ کولی شو چې فورس په کوم ډایرکشن کې سیمیلرلی په فورس چې دی فورس ډاونورډ دی نو اوورال چې ما سره کوم راغی فورس نو دا ټارک چې دا پروډوس کیږي په کوم ډایرکشن کې په کلاک وایز ډایرکشن کې ټارک په کلاک وایز کې او سایډ چې اوورال چې ټوټل ما سره بیو کنه چې کله هاف لپاره شو ما سره راغی B/2 د دام B/2 شو دام B/2 سایډ شو نو R ما سره راغی B/2 فرام فیګر دا شو کړم نه اوس ټارک چې دی د یو د لپاره سایډ 2 لپاره څه پوینټ کوم ځکه چې دی هم پروډوس کی کنه دلته هم فورس دی F2 دی دلته F4 دی نو دوه پروډوس کی ا دوه ما سره ویني شو نو د 2 لپاره ما سره راغی 2 سایډ لپاره ټارک B/2 کراس F2 نو د B کراس د ټارک ته R کراس F ته دلته کې ما پروت کو د 2 سایډ لپاره پلس د 4 سایډ لپاره B/2 کراس F4 چې کوم 4 سایډ والا کوم دا فورس پروډوس شوی دی کنه دا ډول چې 8 کما ما سره با ټوټل ټارک راشي دا اصل کې دا ټوټل ټارک ډیفاین کوم کنه نو B/2 او B/2 دواړو کې د فورس چې د دواړو لپاره سیم دی نو B/2 into IAB د فورس شو پلس B/2 into IAB ما سره ټوټل چې کله دا ما دواړه 8 کړو ما سره راغی ټاو = IAB او B دا AB چې دا لینث دی دواړه د کوایل نو ټاو = IAB B دا AB چې دا سړي ما سره دا لینث دی H دی دا یو لینث دی یو ویډث دی کنه B ویډث دی A لینث شو او B چې دا کیپټل B دا ما سره میګنیټک فیلډ دی او I کرنٹ دی دا ما سره له اوس دا AB چې دا اصل کې څه شي دی دا خو ما سره ایریا ده د دې ایریا انکلوز بای د لوپ دا کوم لوپ ته د ایریا چې دا لینث ملټیپلای بای ویډث ریکټنګل کنه دا پر ما ایریا دې ته مو چې دا زما څه دا ایریا ده
اوس tau is equal to I A B دا capital H دی دا ماته represent کی دا ماته area of loop دا represent کی او دا چې کله پاسه کیپ کله زو کوم بیا ماته د څه شو کی ماته بیا د area normal direction شو کی چې د area direction کوم سایډ ته کنه نو اوس سب دا کله ویلیډ دی چې کله دا perpendicular وي ورته دا ټارک چې دا theta چې دا کله 90 د فورس او د r په میس کې سپوز ما سره theta چې دا 90 نه یو سپوز یو theta جوړ کړل 90 نه یو theta وا arbitrary لکه دا روټیشن چې دا معمولی دا کمپلین وکنه دلته فرام دیو فیګر نه د دې فیګر نه مطابق چې موږ ته ګورو اول دا سټریټ لاین دا سی بالکل سټریټ نو نارمل وته لکه پرپندیکولر وته او سپوز دی د ایریا نو ایریا چې کله دا سی سټریټ وان نو د ایریا ډایرکشن نارمل چې دا اپورډ برو دا سی ډایرکشن چې سپوز دا سره یو لکه theta جوړ کړل لکه روټیټ شي دا سی په دې اکسیس نه بیا د بی دا سی دی بی دا دی او ایریا چې وا ایریا ډایرکشن یونټ ویکټر نو هغه لګ معمولی ونته کې چینج شو نو دی بی سره د ایریا چې دی یو لکه theta جوړ کړل چې ته ما دا theta وي او دا شان b/2 چې اول کوم کنه بیا b/2 چینج شو او سره بر لړو نو دلته کې کوم theta دا او دا theta د دوړه سیم دي او دا اصل کې د b پروجیکشن د b/2 د پروجیکشن دی نو د ما سره کمپوننت راغلی د b/2 sin theta او دا یو کمپوننت چې دا cos theta والا دی cos theta کې موږ انټرست نشته بس او موږ پریدو او b/2 sin theta والا راغی اوس زه په ریپرزینټ کوم اسو چې کله ما سره theta بګین والی مطلب سپوز ما سره لګه ار څه theta کې دي شي 90 نه علاوه نو زه بیا اکویشن څنګه لیکم tau is equal to IAB sin theta دا زما د theta لپاره چې ما سره theta او سپوز ما سره کویل چې دا کنټینز n loops دی پکې بیا زما theta چې دا د اکویشن بیا ما سره سي چې tau is equal to NIAB sin theta چې دا ایریا دا یو چې دا ایریا شو دا ما area of coil B magnetic field او دا theta شو sin theta دا او I current او n چې دا number of turns یا coil کې چې کوم loops دي number of loops کنه دا ماته شو کیږي او د دې اپلیکیشنز چې دي جنریټرز او موټرز AC DC موټرز وغیرہ چې دي دا ټول د دې اپلیکیشنز چې دا په دې بیس باندې چې دا ټارک چې کله دا پروډوس کی په ټارک دا فورس چې دا کله میګنیټک فیلډ دا فورس لګي په دې کویل باندې هغه کې ټارک پروډوس کی ټارک په نتیجه کې چې دا روټیشن کی نو روټیشن چې کله په میګنیټک فیلډ کې ته کویل روټیټ کی نو تاسو سره کرنٹ پروډوس کیږي یا سپوز میګنیټ وتا ایکسټرنل سورس وتا ټایپ لیکل هغه میګنیټ تاوي او چې څنګه چې جنریټر کی کنه یو پکې د سټیټری او بل ته ارمیچر وای نو ارمیچر باندې کوم چې د کویل زی او په سټیټر کې می دواړه ای وی ار تر غلي اتوماتیک ولټیج ریګولیټر ته هغه ولټیج ریګولیټ کی چې سوره ولټیج پکاره فکس لکه 220 ولټ مال پکاره دی نو په 220 باندې فکس کما او مال لکی او ای کې با میګنیټ سي چې کله کویل ته په میګنیټک فیلډ کې تاوین فلکس چینجینګ د وی وتا سره پروډوس کیږي کرنٹ په پروډوس کیږي او بیا موږ په جنریټرز او ای کې اپلای کوو ثانک یو